چې ځواني لاړه بوډا شومه نرم خوراک سخت را باندې ولګي او ځان باندې چې ډېره خواري وکړمه ښکلی شم خو وخت را باندې ولګي ځان باندې چې ډېره خواري وکړمه ښکلی شم خو وخت را باندې ولګي ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا په ده خو زه دا خپل زړګی ودان ساتمه پیره زما په دروازو کې سر ټیټي ته حاجت نشته زه دنګې دروازې ساتم و خان ساتمه پیره مننه زما په دروازو کې سر ټیټي ته حاجت نشته و زه دنګې دروازې ساتم و خان ساتمه پیره څو شیونه نور چې ما څومره په ګرانه څومره ګران تصویر جوړ کړی دی زړه کې مې دننه د جانان تصویر جوړ کړی دی زه ساده پښتون پیغام د امن او د مینې یم تا ته مې چا هسې چېرته وران تصویر جوړ کړی دی زه ساده پښتون پیغام د امن او د مینې یم تا ته مې چا هسې چېرته وران تصویر جوړ کړی دی او څو شیونه نور چې څه وشو که ګل پکې د ښار جامې اغوستې دي څه وشو که ګل پکې د ښار جامې اغوستې دي دلته کې سپرلي هم د انګار جامې اغوستې دي او مونږ غمخادۍ لره یوه جوړه ساتلې ده مونږ غمخادۍ لره یوه جوړه ساتلې ده او ما ورور مې دواړو وار په وار جامې اغوستې دي مننه مونږ غمخادۍ لره یوه جوړه ساتلې ده او ما ورور مې دواړو وار په وار جامې اغوستې دي ځان پسې پنسي راکاږي خپو ته یې کمیس رسي ځان پسې پنسي راکاږي خپو ته یې کمیس رسي دا جوړ غریب زوی د غریب پلار جامې اغوستې دي مننه او څو شیونه نور چې ما پسې ارمان درځي که نه درځي ما پسې ارمان درځي که نه درځي څه ناڅه خفګان درځي که نه درځي او ای د پښتنو قاتله ووایه قبر ته ماران درځي که نه درځي او ای ستا جهال د وطن څنګه دی سکول ته ماشومان درځي که نه درځي هو ګرانه چا راته ویل جانان دې تور دی ای ګرانه ما په رڼا لیدلی نه دی تور به وینا ای ګرانه زړه مې د سوات ښکلو تالا کړو ای ګرانه تشه پنجره په ملکن راکوزوما ای ګرانه په ملکن به سرخیجو ای ګرانه په پنجدارو سپلو خمې خونه